بسم الله الرحمن الرحيم. باب هل يؤاخذ بأعمال الجاهلیہ. دې باب کې یو حدیث پیش کړي او دا غي مقصد دا دی چې کله یو سړی کافری او د مسلمان شي نو پکار دی چې د خپل سابقه جرایم ګناهونه پرېږدي او کنا بالفرض د سابقه جرایم نه پرېږدي اسلام قبول کړی دی او جرایم هغه شانت روان دي ته د حشر او دا انجام ډېر ناکاره دا معلومه دا قرآن مجید نه او دا حدیثونه سورة الانفال کې قرآن مجید فرمایلی دی قل للذین کفروا ان ينتهوا یغفر لهم ما قد سلف. کافرانو ته ووایه که چې دوی د خپل کفر نه منې شو اسلام قبول کو نو چې مخکې دوی څومره ګناهونه کړي دي نه به ورته معاف کړي شي. د کفر په حال کې چې چا هر قسم ګناه کړی دی نو الله هغه معاف کوي د اسلام پر وړلو باندې. قرآن مجید کې دا هم شته دی ان الحسنات یذهبن السیئات. مسلمان نے گناہونه کړي دي دی ورپسې نیکی وکړي نو هغه نیکي هغه ګناه ختمه کړي. دا د الله احسان دی خپل مخلوق سره چې که کفر یې کړی نو هم چې لا اله الا الله محمد رسول الله عقیده وساتله نو دې عقیدې ساتلو سره سابقه ټول ګناهونه معاف شو. یا یو سړی مسلمان دی او هغه گناہ کو گناہ پرېښوده او نیکي شروع کړه یغفر له ما سلف فإن الحسنات یذهبن السیئات. نیکی کول زړه ګناهونه ختموي. دا ډېر امید افزا خبرې دي. پکار دا دی چې مسلمانان په دې خوشحاله شي او رضا شي. خو دې سره یو شرط دا دی چې دی دا ګناه بیان نه کوي که نه. ډېر داسې اعمال شته دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغې باندې د ګناه د معاف کېدلو زیری ورکړی دی. مثلا صحیح مسلم کې حدیث دی صحابي ایمان راوړو کافر او مسلمانېدو نو لاس یې رامخکې کړ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د بیعت دپاره او چې رسول الله صلی الله علیه وسلم لاس اوږد کړو نو هغه خپل لاس وروستو کړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم تپوس کوي ته ولې لاس وروستو کوې بیعت پرېږدی اسلام نه واپس کېږي. هغه وی نه زه نه واپس کېږم الا ان اشترط زه یو شرط لګوم. شرط زما دا دی چې کله زه اسلام قبول کړم نو زما بد عملی زما ګناهونه چې الله ما ته هغه معاف کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته فرمایي عجیبه ده ما تعلم تعالی پوهېدل پکار دي په دې باندې چې ان الاسلام یهدم ما کان قبله. اسلام چې انسان قبول کی نو مخکې چې څومره ګناهونه کړي نه ختم شي. دا کلمې طیبې برکت. الله دومره مهربان دی چې د کفر په حال کې چا څه ګناه کړی دی الله هغه معاف کوي چې اسلام قبول کی. نبی او فرمایل والهجرت یهدم ما کان قبله. یو سړي ډېر ګناهونه کړي دي خو هجرت یې وکړو یا یې د مکې مکرمې نه مدینې ته وکړو یا عام حالاتو کې بل ځای کې مسلمان دی هجرت یې وکړو نو هجرت د دو سابقه ټول ګناهونه معاف کوي. او درېیم یې وفرمایل والحج یهدم ما کان قبله. حج هم هغه یو عمل دی چې کله انسان ګناهونه کوي هر څومره یې چې کړي نو الله حج کولو سره هغه معاف کړي. خو دا حدیث دا کوم چې موږ دلته وایو خلق ورسره دا نه ملګري کوي. که دا یې ملګري کړی نو بیا به د خلکو دماغ سمیږي.
ډیر خلق داسي چې هغه نیکان خوشي لیکن خپل زاړه جرایم نه پریدي. حجو کی بیا چې راشي نه بیا روانې شروع کی. نو مسلمانانو مجیبه دی خو د خپل برغول نشته کنه. د خپل دین بیزتی خلق د مسلمانانو نزد کی. یو حاجی صاحب بروانې کوي نو خلق وسوي کم تاوانې چې شیو په حج نو وسغرا ګرځي. څوک دا خبرې کوي او څوک دا خبره کوي چې د معاف شوی د شیطان په اوس ډیر سور دی. دی خلیله لګ پرتګاخ جوړ کا د عبادت خلق بیزتی نه کوي. دا دې سړي روانه ده بشمیره حاجان دي چې د الله په فضل غي ودغه ګناهونه نه کوي. او چې کله یو سړي حج کړي چې کله یو سړی تا ته وي دا پښتانه داسې دي ته پای ښه غاڼې کې بد بګنې یو سړی ټول پښتنو ته کنځلو کې ته څه یا یو سړی د اوسه ټول خلکو ته کنځلو کې او تا ته پکې و چې تا پکې نه یادوم نو سړی چې غیرتی نه خپکېږي په دې څه اجانو پسې خبرې مه کوه. دا د حج سپکاوی دی. منځګزارو پسې هم خبرې مه کوه. هغه یو کس یاد کړه چې فلانې داسې یو سړی چې هغه نیکي کوي نو پکار دارې چې په دې پوه شي چې زما زړه سابقه ګناه الله معاف کړی ده. اوس دله پکار داري چې دی هغه ګناه دوباره نه کوي. د حدیث کې زور نه پدې خبره ده چې کله یو سړی سابقه ګناهونه بیا کوي نو اوس دا انجام سره د حدیث کې هغه ذکر کوي. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرمائی یو سړی راغې هغه ویل اے د الله رسوله ان واخذ بما عملنا فی الجاهلیه. د جاهلیت په زمانه کې چې کله موږ مسلمانان نو او مونږه کوم ګناهونه کړی دي نو زمونږ به په هغې باندې مؤاخذه کېږي. مونږ به په هغې هم نیولي کېږو. مونږ له به د هغې سزا راکولی شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل من احسن فی الاسلام لم یؤاخذ بما عمل فی الجاهلیه. چا چې اسلام خورولو لیکن اسلام په ښه طریقه وکړو نیکي یې وکړه پای کې زور جرم یې پرېښود لم یؤاخذ بما عمل فی الجاهلیه. د جاهلیت په زمانه کې چې کومه بد عملي کړې ده د هغې مؤاخذه نشته. دا خو شان حدیث شو چې الاسلام یهدم ما کان قبله. الفاظ بدل لی مقصد یو د مفهوم چې کله انسان اسلام قبول کو اعمال صالحه وکړل احسن خیسته خیسته عملونه وکړل نو جاهلیت اعمال خو ته معاف دي. ورپسې دویمه جمله خطرناک ده ومن اساء فی الاسلام اخذ بالاول والآخر. او یو سړی چې هغه اسلام قبول کو بیا یې هغه ګناه کو. اسلام یې قبول کو شراب اسکل بالفرض هغې نه منې کېږي بیا هم څکي. اسلام یې قبول کړی دی غلاګانې کولې بد اخلاقي کوله اوس هم نه پرېږدي کوي یې. موږ ته حج او مثال هم موجود دی هجرت مثال هم موجود دی. حدیث کې راغلی دی قیاس نه کو. په حدیث کې راځي چې حج او هجرت هم سابقه ګناهونه معاف کوي. نو که انسان حج هم کړی دی هجرت هم کړی دی او بیا هم هغه اسا بیا هم هغه ګناهونه کوي کمې چې مخکې کول نو دې دپاره دا سزا ده چې اخذ بالاول والآخر. د ده مؤاخذه به کېږي په مخکنو او په وروستنو ټولو ګناهونو. یعنې حج نه مخکې چې کوم ګناهونه کول حج سره هغه معاف شو دی چې راغه نه ګناهونه بیا شروع کړل دا یې سر نه به ورسره حساب کوي چې تا باندې الله کرم وکړو رحم یې در باندې وکړو حج دې وکړو. حج چې انسان وکړي نو حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دی داسې پاک شي لکه سړی چې اوس د مور نه پیدا شي. حج مبرور د هغې بدل نه دی الا الجنه مگر جنت. نو حاجي صاحب دپاره مسله ګرانه شوه
چې ته به اوس خیال ساتې اتفاقي ګناه خو ځان له مسله انسانانی شیطان په ورسور شي یو صحیح بل صحیح مونږه چې کوم ګناهونه کوو نه هغه بلنډرز دي هغه د ارادې په بنیاد هغې ته مونږ یو منصوبه جوړه کړې غیر ارادي ګناهونه ځان له څیزونه دي دې کې امر راولی غیر ارادي ګناه انسان کمزور دی دی غلطیږي دی خطا کیږي دی هر وخت د شیطان چونګل کې نو غیر ارادي ګناهونه کیږي لیکن زمونږ خلک چې کم ګناهونه کوي نه غیر ارادي نه وي پلاننګ به جوړ کړي چې زم به د پلانکي باغ نه مالټې را شوبوم او فلانې به بوځم ځان سره دا خو غیر ارادي نه دا ګناه غیر ارادي خدای چې سړی په باغ خوا کې روان دی او ټینګ نه شو یو ځای نه یو دانه رو شو کولی ویې خوړ دا غیر ارادي دی او چې نه د دې نه پروګرام جوړ کړی دی ګاډی بوتلی دی ملګري بوتلي دا غیر ارادي دی غیر ارادي ګناه ځان له څیز دی ارادي ګناه انسانانو نه کېږي غیر ارادي ګناه کېږي انسان نه هغه الله معاف کوي پای سختی نه وي نو بار کیف دې حدیث کې دا وایي من اساء فی الاسلام چا چې د اسلام په حال کې هم جرم وکړو اسلام یې قبول کو بیا هم هغه جرایم کوي کوم چې مخکني کړي هجرت یې کړی دی بیا هم هغه ګناهونه کوي چې هغه یې مخکې کول حج یې کړی دی او د هغې ګناهونه نه منې کېږي کوم چې د مخکې نه کول اخذ بالاول والآخر دی به نیولي کېږي د حج نه مخکې په ګناهونو د هجرت نه مخکې په ګناهونو او د اسلام نه مخکې په ګناهونو یعنې ته هغه نه معاف کېږي بیا معاف کېږي به هغه الله هغې چې دی ځان د هغې نه وساتي دا ګوره زمونږ رسول مونږ ته کم قسم هدایات را کړي دي مونږ دی د امن و امان ژوند تېر کړو د پاک دامنۍ ژوند دې تېر کړو د دیانتدارۍ ژوند دې تېر کړو غلا غلطۍ دې نه کوو یعنی الله او د هغه رسول چې مونږ په کم مرتبه لیدل غواړي پکار دی چې مونږ هغې مرتبې ته ځان ورسو الله زمونږ خیرخواه دی زمونږ رسول زمونږ خیرخواه دی دا زمونږ کمی دي چې مونږ د الله کتاب ته نه کینو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرامین او حدیث نه اورو زمونږ خیال دی چې دا سړي له هسې ورځي بیا زمونږ ډېر شي ملګري پاسي که سړی خفه شي چې آخر یو داسې بني آدم وي چې هغه عالم فاضل دی پوه دی ضرورت د علم ورته نشته که پاسې خو څه خیر دی د یو سړی چې هغه ته د لمونځ فرض هم نه معلوم هغه تعلیم ته نه کیني درس کې نه کیني ته څه خیر جما څه چلو دا کوتاهی لرې کې د ځان د دین سمجھ قرآن و حدیث کې رخ عامو کیسو کې د دین سمجھ نشته د دین پویا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حدیثو کې که دا ذمہ داري نه وي زمونږ والله که مونږ چا ټکې ویلی دا ذمہ داري ده بغیر د څه عوض نه بغیر د څه اجرت نه بغیر د چی د یو پیالی نه تا د دین بیانېږي د آخر دومره ټایم سړی نشي وباسلی او دا احسان په مونږ نه دی په مدرس باندې نه دی دا احسان خپل ځان سره دی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې زمونږ کومه همدردي دی کې لټولې ده د دې نه ته مخکې نه وي خبر دا زمونږ همدردي هغه لټولې ده چې دا زما امت چرته کې جهنم ته لاړ نشي په دې خیال نه چې ما کلمه ویلې ده عذاب جنتی ما سپین باز یم دا چې ته قیامت ته لاړ شي تا ته به اندازه وشي بیا چې ستا کم حشر ده دا هغې نه د بچ کېدو دپاره رسول الله صلی الله علیه وسلم وقتاً فوقتاً داسې تنبیحات کوي چې من اساء فی الاسلام اسلام دې قبول کړی دی حج دې کړی دی یا نیکی دې ختمې کړي دي بیا ولې ګناه طرف ته ورځې ګناه طرف ته بیا مه ورځه که ته ګناه ته بیا ورځې نو الله رب العزت د هغې زړې ګناه هم حساب کتاب کوي بیا در سره نو دې کې دا د زورنې مقام دی او د یرې مقام هم دی اقول قولی هذا استغفر الله لكم